بسم الله الرحمن الرحیم بشیر احمد مخاطب یم تاسو ته یو ځل بیا په یو نوي ویډیو کې. نن به موږ یو داسې پوینټونه ډسکس کوو کوم سره به چې زموږ په بزنس کې برکتونه هم راځي او زموږ بزنس زموږ چې کوم کاروبار دی هغه به هم مخکې ځي او هغې کې به چې کوم دی نو کامیابي راځي انشاءالله. که موږ په دې پوینټونو باندې عمل وکړو نو انشاءالله زموږ دا بزنس به ډیر زیات کامیاب شي او الله تعالی به چې کوم دی دیکھی خپل برکات شامل کړي. زموږ چې کوم پیلنی نن پوانټ دی هغه وروڼو دپاره دی چې کوم نوی کاروبار شروع کول غواړي او هغې سره خپل انویسټمنټ نوي په قرض باندې قرض رالی او هغه کاروبار سٹارٹ کړي. نو یقینا زما نن پیلنی پوانټ دا دی چې تاسو په قرض باندې بالکل خپل کاروبار مه شروع کوئ یا تاسو چې کوم خپل کاروبار دی هغې دپاره قرض بالکل مالې د چانه. که تاسو سره په جیب کې څونه پیسې د هغې په مطابق باندې تاسو خپل کاروبار شروع کوئ خو د نورو خلکو نه چې کوم دی نو یا د بینک نه چې کوم دی تاسو بالکل قرض مالې د خپل کاروبار شروع کېدو دپاره. ځکه چې یو کاروبار تاسو نوی سٹارټ کو هغې کاروبار کې کیدای شي مزید هم ستاسو نورو پیسو ته ضرورت شي او که بیا تاسو سره هغه پیسې منیج کیدای نه شي نو ستاسو کاروبار باندې خراب اثر غورځېدای شي. بل دا دی چې کاروبار کې چې کوم دی تاسره کیدای شي نوی کاروبار دی نو یقینا انسان ذهن کې د هغې د نقصان یره هم وي او تاسو سره به یو د هغې پریشر وي او یو به چې کوم دی نو تاسو سره د چانم چې قرض راغستی د هغه د ورکولو پریشر به هم تاسو سره وي نو دې سره چې کوم دی کاروبار باندې غلط اثر غورځېدای شي او ستاسو کاروبار ناکام کیدای شي. بل پوینټ زما دا دی چې د سود نه دی بالکل کاروبار پاکي. سود چې کوم دی هغه کې دی زموږ کاروبار سره بالکل څه تعلق نه وي. کاروبار چې څومره سود نه پاک وي دومره به پکې د الله تعالی چې کوم برکتونه وي هغه به پکې وي. بل حاسم زموږ اسلام چې کوم دی سود چې کوم دی هغه موږ ته اجازت نه راکوي چې کوم دی په سود باندې کاروبار وکړو. او سود مطلب خدا دی چې ته الله تعالی یا د هغه رسول صلی الله علیه وسلم سره جګړه کې نو دې جګړه کې به څوک بیا کامیابی دی شي. بلکل چې کوم دی سود باندې چې کوم دی نو کاروبار نه دی کول پکار. خپل کاروبار د سود نه چې کوم دی بلکل صفا او خو ساتي د سود پاک وساتي. بل پوانټ چې کوم دی رابو شو هغې ته چې تاسو سره څونه انویسټمنټ دی هغه ټول انویسټمنټ چې کوم دی په یو ځای کاروبار کې نه دی ور اچول پکار. تاسو یو کاروبار شروع کوئ او هغه تاسو سره چې کوم څونه انویسټمنټ دی نو هغه ټول انویسټمنټ په یو ځل باندې چې کوم دی هغه کاروبار کې مه انټر کوئ په هغې نه کاروبار په یو ځل باندې مه شروع کوئ. ښه طریقې کار دا دی چې هغې چې کوم تاسو سره څونه انویسټمنټ دی د هغې 80% یا 75% نه تاسو کاروبار شروع کوئ. نور چې کوم 25 یا 30% تاسو سره پاس دی هغه تاسو سره بیک سایډ باندې دی پرتی وي. ستاسو کاروبار چونکې نوی وي مزید چې کوم دی که نور څه پیسو له ضرورت وي نو چې هغه تاسو سره وي تاسو سره څه یاره بالکل نه وي چې یاره که زما کاروبار کې نور د پیسو څه ضرورت شو نو زه به څه کوم. او نوی کاروبار کې خو بیا د پیسو ضرورت هم مخکې راتلی شي ځکه چې ستاسو کاروبار به نه وي مارکیټ کې کیدای شي ستاسو څه پیسه بند شوي نو هغه پیسې چې کوم تاسو مارکیټ کې بندې کو نو تاسو هغه کمې د خپل نور پیسې راوالي په خپل کاروبار کې واچوي هغه ستاسو کاروبار به هغې باندې څه اثر چې کوم دی نو بیا نه غورځي او ستاسو کاروبار به چې کوم دی نو روا دوایي. کاروبار چې کوم تاسو کوئ هغې کې همیشه کوشش پکار ہے چې خوش اخلاقی سره چې کوم دی تاسو کوئ. که ستاسو سره کسٹمر یا ستاسو چې کوم بزنس پارټنر وي نورو سره نو تاسو کوم ریلیشن یا هغه ښه ساتل پکار وي. خوش اخلاقی ډیره ضروری ده که یو کس تاسو نه سودا کوي یا نه کوي خوش اخلاقی چې کوم دی نو هغه ضروری ده. یو ګاکي تاسو ته راشي هغې باندې چې کوم دی د چوسط وکوي چای ورته روغواړي کوچنی نو اوبه خو چې کوم دی ضروري د مفتو سیز دی په دې باندې چې کوم دی ښه اثر غورځېدای شي.
تاسو چې کوم دی هغې سره خوش اخلاقی سره پیش راشي، کو هغه تاسو نن سودا اوم نه کی، نو یقینا د هغه په ذهن کې چې کوم دی ستاسو یو ښه امیج جوړ شي، نو نیکسټ ټایم د پاره یا بل ټایم د پاره هغه راتلی شي تاسو نه سودا کولی شي. چې کو یو کس وي او تاسو سره سسیس تبدیلی تاسو نه ساغستی وي، هغه بیا چینج کول غواړي، نو بالکل ښه په خوش اخلاقی سره چې کوم دی نو هغه چینج کوي. او که چیرې هغې ته تاسو دوه درې خبرې وکړي او بیا ورته هغه سیس چینج کړي، نو سی هغه کار خو وشو، خو چونکې ستاسو هغه چې د کوم د خولې خوند و هغه سیر نو هغه خراب شي. نو بالکل داسې مه کوئ چې یو سیس تاسو چینج کوئ نو بیا ښه په خوش اخلاقی او بغیر داسې خبرو نه چې کوم دی هغه چینج شي، نو دې باندې به یو ښه اثر ورځیږي په هغه باندې، او نیکسټ ټایم چې هغه کله سودا کوي نو یو ډاډه به وي او یو زړور به چې کوم دی تاسو ته راځي. مونږ سره چې کوم مزدوران کار کوي په کاروبار کې، په کار دی چې هغې باندې مونږ پوره پوره نظر وساتو، او هغې باندې چې کوم زمونږ چې کوم هغې ته ټاسک ورکړي نو هغې مونږ باقاعده تپوس کوو چې یاره داسې ستا دا ما تاله در کړو چې یاره دا کار ته چې کوم دی نو اوکه د هغه کار څه صورت حال دی، د هغه کار کوم ځای ته ورسېدو. دې سره به ستاسو چې کوم ریلیشن وي هغه به هم ستاسو مزدور طبقې سره چې کوم دی نو وي، او ستاسو چې کوم هغه کاروبار دی هغه به هم ښه روان وي. بل دا چې کوم لیبر یا کوم مزدور تاسو هغه ته څه کار ورکړي، نو په کار چې هغه کار تاسو ته ایږدې کو سبا هغه نه وي یا ستاسو کاروبار نه هغه لږ اخوا هم شي، نو چې بیا هغه کار ته کولی شي او ستاسو کاروبار باندې څه اثر نه غورځي ونه غورځي په هغې باندې. همیشه کوشش پکار دی چې د نورو خبرو کې دې رانه شو. یو کاروبار مونږ شروع کوو او د نورو خبرو کې مونږ راشو، یا سلالچ کې مونږ راشو او کاروبار چې کوم دی مونږ شروع کوو، بیا په هغې په حساب کتاب مونږ نه پوهېږو چې دا اوس څنګه کیږي او دا مخکې مونږ څنګه بوزو، خو چونکې د نورو خبرو کې مونږ راغلي او هغه سیز مونږ سټارټ کړي، بیا په طریقې کار نه پوهېږو چې دا اوس څنګه کیږي. نو همیشه کوشش پکار چې د نورو خبرو کې دې رانه شو، خپل عقل چې کوم دی هغه مونږ استعمال کړو، خپل علم استعمال کړو، او یو داسې کاروبار مونږ شروع کړو چې هغه کې بیا مونږ ته څه پیمانی نه وي. او کوشش پکار دی چې مشوره وکړو، د نورو خبرو کې دې رانه شو خو مشوره کول ضروری دی. مشوره چې کوم دی مونږ وکړو او خپل سوچ ورباندې بیا وکړو، نو چې څه وي هغه شروع کول پکار دی. ډایرکټ چې کوم ستاسو بچي هغه په خپل کاروبار ته ډایرکټ مه راولي، او تاسو د هغې نه چې کوم دی اول هغې ته چې کوم دی هغې کاروبار چې کوم دی الف بی زده کړي، د هغه کاروبار بیسکس چې کوم سیزونه وي هغه ورته زده کړي، هغه ځان سره یو کال دوه چې کوم دی هغه کینوي، هغه ته خپل تجربه چې کوم دی هغه وښایي، خپل تجربه چې کوم ستاسو تاثر وي هغه هغه ته وښایي چې هغه کاروبار باندې هغه کله ښه مچي ورشي، کله ښه پوه شي، نو بیا هغه کاروبار هغه له تاسو پرېږدي. کو اکدم تاسو خپل ماشومان یا خپل بچو ته چې کوم دې کاروبار ډایرکټ پرېښودو، نو کېدی شي چې هغه کاروبار هغه خراب کړي، ځکه چې هغه د هغه کاروبار نه خبر نه وي، او چې کس کاروبار نه خبر نه وي نو هغه بیا کاروبار نشي کولی. خپل ځان چې کوم دی همیشه چې کوم دی اپډیټ ساتي، کوم نوي ټیکنالوژي را روانه ده نو هغه ته سوچ کوي چې دا زما کاروبار باندې څه اثر غورځېدی شي. د دې نیوز کتل پکار دی، اخبار کتل پکار دی، ځان بالکل اپډیټ ساتل پکار دی، ځان باخبر ساتل پکار دی د هر څه نه، ځکه کو ته د ځان د څه نه خبرې، او کوم چې لس یا دولس کال نه ستا کوم کاروبار دی په هماغې طریقې سره ته کوي، او ستا کوم کمپیوټر دی هغه چې کوم دی ځان اپډیټ کوي، هغه چې کوم نوي سیزونه راځي هغه خپل کاروبار کې ورچي، او ته داسې نه کوي، نو یقینا ستاسو کاروبار باندې به د هغې غلط اثري او ستاسو کاروبار ډاون کېدی شي. نو همیشه کوشش پکار ده چې ځان د هر څه نه خبرول پکار دی. کاروبار کې نقصان هم راتلی شي، د نقصان نه چې کوم دی بالکل تاسو مو یریږئ، او که نقصان تاسو ته وشي نو په هغې باندې صبر کوئ. بعض ملګري وي چې نقصان کاروبار کې وشي نو د هغه کاروبار نه زړه موړ شي، بالکل نه ده پکار، بالکل بلکې بد پکار چې تاسو یو نوي حوصلې سره بیا چې کوم دی کاروبار شروع کړئ، او انشاءالله چې کوم دی
الله پاک په تاسو کامیابی درکئ. ناکامی نه بالکل تاسو کاروبار کې مېریږئ، او خپل چې کله سره ناکامی وشي نو هغې نه خامخا تاسو سبق زده کړئ. مونږ چې کوم کاروبار کوو نو په هغه کاروبار باندې زمونږ چې کوم معاشره کې کوم غریبانان دي د هغوی هم په مونږ باندې حق دی. نو کوشش پکار دی چې مونږ خپل کاروبار نه چې کوم دی خپل زکات ټایم سره وباسو، او خپل چې کوم دی حقدار دي هغه دی هغوی له ورکړو. دې سره به کاروبار کې چې کوم دی صفا کیږي پاکیږي به، او الله پاک به هم چې کوم دی راضي وي، او زمونږ کاروبار کې به چې کوم دی هم برکت وي. کوشش پکار دی چې خپل کاروبار نه د الله لار کې هم مونږ خرچ کو، ځکه چې یوازې ګټل خو نه دي، دې سره به چې کوم دی زمونږ آخرت هم ښه وي، الله پاک به هم مونږ نه رضا وي، او زمونږ کاروبار باندې کوم څه آفتونه یا څه مشکلات را روانو نو یقینا الله پاک به چې کوم دی هغه د دې د برکته ختموي. کوشش پکار دی چې د الله په لار کې خامخا مونږ د خپل بزنس نه، د خپل کاروبار نه، د خپلې ګټې نه خامخا چې کوم دی نو ورکړو. دې سره بشیر احمد زه تاسو نه اجازت غواړم، انشاءالله یو نوې ویډیو سره به چې کوم دی بیا مونږ حاضرېږو. تر هغې پورې د الله په امان. السلام علیکم.